اس د قرآن کریم دنیا تا د نزول بیان کے ابتدا خبر داوا چې دا قرآن کریم د جبریل په ذریعہ باندې جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ته نازلې دو. او دې مقام کې یو سوال داو چې دا قرآن چې د لوح محفوظ نه د دنیا اسمان تراغه نو بیا به جبرائیل برائے راست دا اللہ نا اخذ کولو دنیا تبع روڑو او کند دی اول اسمان کی چکم بیت العزت تے او دا قرآن پا کپروتو دیزے نبی علماء لکی چی جبریل تبا اویلے شو چې بیت العزت کی چکم کلام پروت تے اغین فلانے آیات واخلا او جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تے اس دعوے ناب د جبریل او د خدای په منځ کې کم ځای کې کېدا عزیزانو سدرۃ المنتہا اور توائی چداد آسمانونو د پاسا پدیدہ علماء و طالبان حضرات پوئیگی چھے ټول دنیا دیارلس قرې ده او هر یو قرې ده بل سره تماس کړي دیارلس قرې قرہ داسې شی دی لکه تاسو پیاز قتل دے پیاز خو بپی جنہی کا نور خبرہ نہ پوئی پیاز کی اوگو رہی نوی دمرا اولٹا وہ چی بیاتنا پاس بنے لڑی کی نو دننا طبقات بھی پکی یو چې بیا بل چې بیا بل چې بیا بل چې بیا بل بیا په منځ کې یو دومره پله غوټه غوندې پاتې نو دا پیاز تاسو وګورئ د دې هر یو ټوکړه چې دا بل سره انختی ته په ګوتو برا جدا کې نو هغه ډکره به تیرا غوسه نو هر یو ډکره بل سره تماس کوي نو دا ټوله دنیا چې دا دیارلس قرې ده او د هر یوې قرې بلې قرې سره تعلق شي دیارلس قرې اوه اسمانونه دي یو عرش اته یو کرسی نه یو ہوا لس یو زمہریر یو لس یو وائی بل چاہتا ورزی تب اپریدو دس دک نو ټول دنیا دیارلس قرې ده او هر قرې د بل سره تماس
نو سدرۃ المنتہا چې ده دا منتہا ورته ځکه وایي چې د لاندې نه کومه دنیا ځي نو دا سرحد ده او دینه د پورته نه چې کومه دنیا راځي بیا هغې دپاره دا سرحد نو دې ځای نه پاس خلق دې ځای نه اخوا نشي تللی او هغه ځای نه لاندې دې ځای نه لاندې نشي تر دغه ځایه پورې د جبریل علیه السلام هم اجازت شته د تلو دې نه مخکې اجازت نشته دا پته څنګه ولګېده چې دې نه مخکې د تلو اجازت نشته دا پته هغه وخت کې ولګېده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم څه وخت کې معراج ته تلو او سدرۃ المنتہا ته ورسېدو نو جبریل ورته وویل چې دې ځای نه مخکې زه نشم مخکې به ته ځې حضور علیہ السلام ورته فرمایل چې تر دې را سره رالي مخکې ولې نه ځې وی که دې ځای نه مخکې شم نو د الله انوار او تجلیات به زما وزرې وسوځي عطا اللہ شاہ بخاری رحمت اللہ علیہ دے اللہ غریق رحمت کی هغه به وي چې کاش چې دغه ځای کې د جبریل په ځای زه وی رسول الله صلی الله علیه وسلم سره چې څوک رواني نو به خدای واپس کوي څنګه نو که د جبریل په ځای زه وی والله چې ورسره تللی دی دا عاشقانه خبره نو جبریل د تلو اجازت هم صرف دغه ځای پورې دی دې ځای نه مخکې نشته نو دغه ځای کې به ورته آواز وشو چې فلانه صورت یا فلانه کلمه قرآن نه اوچته کا او رسول الله صلی الله علیه وسلم ته یوست عزیزانو رنبنای کلمه چې کما دنیا ته د قرآن راغلی دا آغا اقرأ باسم ربک الذی خلق دا په هغه وخت کې راغلی دا چې کوم وخت کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم عمر مبارک شپږ میاشتې کم څلوېښت کاله نو حکم ورته وشو چې ته دنیا نه یکسویی اختیار کړه نو په مکه کې یو غار دی چې هغې ته غار حرا وایي هغه غار حرا کې رسول الله صلی الله علیه وسلم شپږ میاشتې چلو چلا داسې و چې قجوري او ستوان دا به د لس پنځلس ورځو راشن ځان سره وخېجولو پاس هغه قجوري او هغه پک چې دی هغه به وخوړه او په د پاسه به اوبه وڅښلې او شپږ میاشتې په دې غار کې چلاو که تاسو خیال وکئ مونږه د ملک روجه کې آخر لس ورځو کې خلک اعتکاف کوي جمعات یو ګټ کې صادره مادره وتړیو سړی پکې چلش اوس هغه چیلې والا ته وګوره چې پښمنه ورته څنګه راځي او ماخامه ورته څنګه راځي خیال امراله کور والایم ډیر قدر کوي چې سړی په جمعات کې په چیله ناسته نو خنه خشه ورته راسته زمونږ جماعت کې او ناستو نو هغه به پراټې چرانې مالې
ما خبره دادا چې په پراټو جنت ګټلم ګوره ګران کار ویل نو لوګه تیرا کم ما ورته وی چې لوګي دې نه تیری کړي سخت دې نه لیدلی نوم معشوق لیدل او نیول ګران کار چله دا معنا دا چې تبزان قید کی ځکه اعتکاف چې ده هغه وی حبس تا چې تب په جمعات کې لس ورځې ځان قید کی نو قیدی سړی چرته خر وټای خوري قیدیان چې دي مونږه د پیښور جیل کیو نو هغه دال به چروړ خدای دې امان راکړي نو سبا دا دالون وړای بم خلې تا کړی نه وای چې د کانو په پکې کړه چا شو یاري پور کې داغي دال چې وګوره او چې په سشي کې پخې هغه وګوره اریان به پاتې زکه چې د جیلونو اشپزان چې دی هغه دومره نیکان نه دي چې هغه دال پاک کی چې را دا به د خدای بندگان خو دومره نیکان او مونږ بیا مونږ کې بیا دا انسانیت شته دی چې ستاد پیښور کې وګوره قسم په خدای دې چې دا دکانداران د غړو پټین کې مګه پریوته دا هغه ټیبي په خلکو خرڅ کړي ورشي په دې خار کې دا د اچار دکانونه چې دی لوی لوی یو مګه په کې دو سیره پرسیدلی وي مګه د لکای نهونی سي هغه ته وباسي او دا نور دکانداران راوړي او هغه اچار مونږ خورو په دې اخترونو کې د میلو کې چې کمی پکوړې او کبابونه پخای چې پیاز ګرانی د پیاز په ځای شوتل پکې کې مکړې او هغه پکې دا دا اورېدو خبرې دا د دې ملک رویش ته او تاسو وګورئ دا خیال نه کوي چې دا تورې چای دي څومره ګران کړې دې زمونږ ملک په دې تورو چایو کې د چڼو پک د تورو چڼو هغه پوستکی دي دا وړي او په دې تورو چایو کې 80 روپے کیلو تورسې دي او بیام دا ذلیل قوم پکې دا پک اورکی او دا پکې دې قوم په دې کور کمان کې سره خخت اورکړي دي او هغه پکې غړي دا ډبیر سپیغول ست چي دي په د پاسه لیکلي صاحب دا د سپیغولو ست او دا دار مرز دارو دی او دا د سی دی او دا د په 1 روپے مې ډبه واغستو د سپیغولو د ستو خو چې مې پرانیسته د مګي غول پکې تاسو خیال راغی په مارشل الله کې تازه چې د پاکستان مارشل الله زمونږ د اسلام ټیکدار ولګولا نو یو سړی ونیو مارشل الله والاو چې د په مساله کې ملاوت کړي او خخته پکې وړ کړي
ما پسې دلته یو لوی ډله راغله چې دا چا چې ملاوټ کړی دی ټي بي دا او چا چې ملاوټ کړی هغه لکپتی دی دومره لوی مالدار سره ویل شپارسې کو چې په کوړو ونه وای لس کوړې ورته حکومت وی مجبورې که مزم لاړم دلته مارشل لا ایڈمنسٹریټر چې و هغه ته لاړو نو زه ورته مخامخ کېناستم او ما ورته دا سترګه داسې جرنیل پوه شو مطلب مې دا و چې زه مجبورن راغلم ګوره شپارس نه کوم مایجی دا سړی دی او ټي بي دا ما ته مولانا صاحب زه چې چاله سزا ورکوم د شپې خوب وګورم که خوب کې راته ویلی شي چې سزا ورکه خو ډېره ښه ده کینی ویلې بیا یې پرېږدم خلکو ته مې وی چې وروره اوس پکې څه پاتې خبره د خوب شوه دعا کوئ د شپې چې دی ښه خوب وګوري بچہ ٹول باہر رہو تو ماں تو وہی آپ نے آنکھوں میں مجھے کیا اشارہ کیا مال میں نے یہ اشارہ کیا کہ آپ کو سمجھاؤں کہ میں مجبوراً آیا ہوں اس حرامی کو چھوڑو نہیں ویچ بس ٹھیک ہے بس سار لے دے کننگم پارک ترویس تو لگاوے کو کوڑے ماں پسرالے ویا خویو والو مال خوب دے نہیں دلے اس خوز ذمہ نہیں مال دا خلق خوب بدے ڈب نہیں کر او دومره سړی توپ خو پکې نو کنه چې لکه د ملاوټ کې نیولې شوی دی قوم او ملک سره ظلم کړی دی نو موږ مولا ولی شپارس کې بوز تاسو خیال راغی دا انسانیت خودی کې نشته مولا لا بس یو حائد دا خبر تاسو ته بس زکه دي چې مونږ ټول یو داسې کړ مبتلا یو خلق پولیس نه سر ټکای پولیس را سره دا وکړو پولیس را سره دا وکړو پولیس ما وی چې دا د خدای عذاب چې ده کنه تاسو تاریخ وګورئ کله د چندخانو په شکل کې نازل شوی کله د ملخانو په شکل کې نازل شوی کله د وینې او د زوی په شکل کې نازل شوی کله د طوفان په شکل کې د دریابونو لکه د نوح علیه السلام قوم په طوفان تباه شو کله د دریاب په شکل کې لکه فرعون په دریاب کې غرق کړو سره د قوم او تباه د پاکستان عذاب چې دی هغه په تاسو د پولیس په شکل کې نازل دی خدای چې سکی ډیر خکې در سره دا لارو والا وګوره رامنډ بګاله چې پولیس ونیو ما مونږ سو زه سو کوم چې ویني ته چې د 500 په ځای په کې اتیا سورلې کې نه خیر دی د روپے په ځای چې 15 روپے علی خیر دی او چې پولیسونی وي اوس مال را منډي وای دا رشکی والا وګوره دې ځنه دي چې تر رامدا سبوزي و شپږ روپے کی دا خو په پیژنې کنه دا مټونګای چې د ملک را پیدا دي او په ټوله دنیا کې دومره ډېری نشته لکه زمونږ په دې ملک یو ټرار دی پار سرک باندې ټر ټور ټر ټور ټر ټور ملک په مخاغس لارو والا وګوره صاحب دومره هائی پریشر آرنه لګولې دي چې در سره تیر شي او آرن باندې ګوته کی دي تبه چې غوګونه راته وشلو ټرکونو والا وګوره چې در باندې را رواني نه بریک لخ پاوړي او نه سټیرینګ در نه کټکې در باندې را سوريږي کته ځان کچې ته نه غورځي بیړه د لغر کوي دا خلق چې پولیس راونی سينو د دې قابل دي کنه خو عذاب دې کنه د پولیس په شکل کې په نازل شو
خدای خو چا سره ظلم نه مونږ ولې پولیس نه نیسي ما ته خو دې نږدې راشي څوک چې صحیح وي والله که نږدې ورشي خو عذاب دې که کچرو کې مجسټریټ ته پیش او څه زیاتې در سره وشي نو هغه عذاب د مجسټریټ په شکل کې در باندې نازل دا خدای رانیولی قوم او انشاءالله چې په پاکستان کې به د ښې ورځې مخ ګورئ نه نن ستا په ملک چې کوم حکومت دی په دې څو ورځو کې وګوره د قوم بچي ځوانان هلاک شو سوات کې وګوره بم خلاص شوی دی لس کسه پکې تیکه تیکه شي زخمیان هم د کتو نه او نن ستا د قوم لوی مشر صدر پاکستان عزت مآب جناب ضیاء الحق صاحب نن انگو تراغلے نہنی میں بجال تخکار کئی لگیا نن اس ورشی کنه د انګوالو تماشاو کوي چې د روټو انتظامونه ولا چا کړی دی او د قوم ته به وګوري چې څومره دنیا به ورته په سرک په سلامه ولاړ نو لعنت ته پدا سے قومي د چا په کور کې چې مړې شوی یا ښکار لذي ستا چې پلار مړی یا زوی دې مړی ښکار لبلار شي نو صدر پاکستان خود قوم پلار دے کنا د ملک پلار دے کنا وزیر اعظم دا بانس چلے دا خو اتر دے کنا نو ستا په کور کې مړی شوی دي تخکار لڅنګ راغلی نو خدای پیجندل یا قومه خورز بنګوري بیا وزیران سوات ته تللی دي نو د سواتیانو فوټو وګورئ چې وزیر ته ولاړ او خله وازی نیولې دي چې الکه دې بستا د مړی راځي ا فوټو وګورئ خبره دادا عزیزانو چې خدای څه کوي مونږ سره خد ډېر موسی علیہ السلام خدای پاک ته وی چې دا خپل انصاف ته ما ته وخایا چې ته څنګه انصاف کې و انصاف زما ګوره وی چاو وی ورشه د پلانې چینه په غاړه کېنا چینه پیژنې چشمه داغه په غاړه کېنو زما انصاف وګوره د چینه په غاړه یو ونی لاندې ناشته یو سړی راغی په اس باندې سور او داغه چینه نه خپل مبوس کړي او هغه اسلام ورکړي د جیب نه امیانه پریوتا د پیسو په خوا به امیانه ورته وي اوس ورته بټوي وي چې پریوتا خو چې دا سړی پاس سور شو لاړو یو ماشوم لک راغې او هغه بټوي اوچته کا وتخت پدې کې یو بل بوډا سپینګیره راغې چراغ او بیس کلی هغه اس والا واپس راغې ابوډا ته وی چې دل تمانا بټوا پریوته هغه بچو خبرم نه مبوس کولو تراله ول 15 منټ هم نه کیږي بل سو کاډو راغله نه ده تا غسته هغه مان ده غسته دي اس والا سره تورا و سره ته غوس بوډای مړ کو موسی علیہ السلام اریان دے چې یا الله غستا انصاف داده بټو ما شوم تختولا مړ دي کی بوډا کو ویلے موسی زما دا انصاف
سپوی شو وی یا الله نه پوهېږم بټو ماشوم وړی و او مړ دی پې بوډا ورته لی موسی غوږ کېږده دا بټوه کې چې څومره پیسې وي دې اس والا سره امانت د دې ماشوم پلار ایښې وي امانت د ماشوم پلار چې مړ شو نو دا اس والا پې منکر شو نه ورکو نو په دې چل میں ماشوم ته د پلار امانت حواله کړو وی یا الله دا خو ټیک ده خو دا بوډا دې پې ولې مړ کړو وی دې بوډا د دې اس والا پلار وجلی خو دې اس والا ته پته نه وه نو په دې چل میں د اس والا د پلار بدل دغه بوډا نه واغست دا زما انصاف دی زما غاړه خوږیږي او خرابه ده خبرو به انشاءالله ښه پوهېږئ پې خدایا زما ومنله او زما دا ایمان دی چې واقعي انصاف دی ته په ظاهر که خیالو کوي ظلم معلومې ده ظلم چې یا الله بټوه چا تختولې ده او مړ دې پې څوک کړو لیکن حقیقت کې انصاف و که نه و نو کم زیاتی چې تاسو سره کیږي کم زیاتی په ظاهر کې ته ظلم ګڼې لیکن په خدای قسم چا په حقیقت کې تا سره انصاف تا کې د هغې ځای وي تا هغسې جرایم کړي وي چې د هغې سزا اخیستل تا نه ضروري وي هغه سزا یا د پولیس په شکل کې درنه والي پیسې سورلو نه زیاتې والي پولیس درته په چوک ولاړي چې څنګه چل کې چای پانی ورکې که دې چالان کم نو 50 یا 100 درنه والي که وانه دي چې کوم یې دې زیاتې اخیستي په دې رنګ کې درنه لاړي لارو والا څه زیاتې چې کړی په چوک کې ورته اسرائیل علیه السلام ولاړ بس مرکن نه راونیسي په رجسټریشن کتو کې ورته صاحبه د جنا صاحب مبارک تصویر پروتی ها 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 ٹھیک دی دا خدای خپل نو الله بے انصاف نه دی بیگا میں یو سړی ته وی ما وی دا تبلیغ والا دی تبلیغ والا دا تبلیغی جماعت چې کوم کور په کور او کوڅه په کوڅه ګرځي په دې پوهېږي چې دې کې څه دې کې څه راز دی اوس ډېر خلک به تاسو ته داسې ملاویږي چې دا تبلیغ والا اوزګار دي او دا پلانې دي او خلک د کار او باسي او دا کې په پاکستان کې کار والا هم څوک شته که ضیاءالحق دومره اوزګار دی چې نن ښکار له راغلی دی په انګو کې ښکار کوي نو بل پکې څوک کار والا شته تاسو خو ټول اوزګار یې خوش یې تاسو کړي څه دي اکولو والا ملکونه نوري اکولو والا ملکونه راشه درته وښیم چې نن دنیا تیری دا دعا کوي چې خدای دې روس دا قدم پاکستان ته مراولي کراغه ستا ملک د یو ګنټې د جنگ نه دی د یو ګنټې فوجیانو هغه وخت کې جنگ کولی شو چې چړې او ممپلي یې خوړه اوس په چرګانو باندې تی پړسېدلي چنډخان جوړ دي والله که دوی جنگ وکړي اوس دوی جنگ کولی شي او بیا تاسو جنگ کولی شي
جنگ دا کوي دا په سرکو چې دا ببر ببر سرونه ګرځي او غټي غټي ګيري دي او غټ غټ بوټاني په خپو پر اسې ته سړی یری تاسو د جنگ تاسو دا تماچو د ټوپکو ستنې ماتې دي دا د جنگ قابل نه دي او نه په دې ته جنگ کولی خدا دعا کوه چې خدای امتحان مراولي امتحان راغی تاسو به د خپلې منډې وګورئ منډې تیرو ورځو کې جی ټي روډ را روانو ما او چرته د پلاستیک ګوتای پرتاوه چاوي بم دی نه راغلی چې دکانم په ځای پرېږدي او منډه یې اغوستې لکه څه چل دی ویل بم پروت پلاستیک ګوتای چې وکته هغې کې یو انار پروت و چې اغوستی و خیالم راغی دی نو عرض میں داو چې مونږ سره څه کېږي دا انصاف دی ځکه چې مالک د دې ټول کائنات صرف د خدای ذات دی بنده نه دی هر شی د خدای په قدرت کې دی په خدای قسم چې داغه قدرت نه او داغه مرزا نه چې پورته درته څوک نه ګوري پورته عزیزانو دا ظلم مونږ سره ولی شو ځکه چې مونږ حقایق د دین پریښي نو ما وی دا تبلیغ والا دي سړي ماته وی چې دوی کورونو ترازی او دروازې ټکوي او مال نوږدې خبرې در سره نشم کولی یو ټکی مې واوره چې الله پاک قانون دا دی چې ترغه پورې بچاله عذاب نه ور کوي چې ترسو پورې هغه ته دین رسول نه ترغه بنني یو لک سلیری زره پیغمبران دې د پاره را لېږلیو چې دا خلق خبر کا دوی پوی کوي چې پوی کوي او بیا یې نه منله نو بیا زه پوهېږه او زما کار پوهېږه تختی به کم خوا زی به په کمه یو سړی نه چا پیسې او تختولې هغه داسې منډې والې او دې سړي دیرې ته منډې والې خلکو ویل هغه دی لاړو اغل ویل غمې مه کوئ دا یې ځای دی دلته به راځي تبلیغ والا کور په کور ګرځېدو په راز پوهېږئ په راز راز پکې دا دی چې دا خلق به سبا بانې کوي چې یا الله زه جماعت ته نه وم تلی ما ستا دین اورېدلی نه دی نو په دې رنګ کې دروازه ورته وټکئ چې جماعت ته تشریف راوړه د قرآن او د حدیث څه خبرې به کېږي دومره خو واوري که نو چې را نشي او په قیامت کې وایي چې زه خبر نه وم نو الله به لیست جوړ کړی چې پلانې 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 دا راغلیو صاحبه د عربونه دا راغلیو د امریکې انجینیرنګ کالج الکان زمونږ جماعت ته تبلیغی جماعت کې راغلیو په کوڅو کې ګرځېده د دین دعوت خلکو ته ورکو پلانې پلانې ستا دروازې ته درغلیو د قرآن او د حدیث دعوت درکو او تا نو قبول کړي تو جماعت ترانلے نو لہذا خدای به وای زه حق بجانبم چې اوس زه تارونی سم او جهنم ته دی ولېږم نو ملائکو ته به وای چې خذوه راوینی سي فغلوه او د مړی کې ورته زنجیر واچو د قیامت نیولی به اتکړو کې نه د قیامت نیولی ته به مړی کې زنجیر اچولي خذوه فغلوه ثم الجحیم صلوه مړی کې زنجیر ورواچوي او جهنم ته بوز نو دا ستا په کوڅه یا دکان
یا لاره کې یا ستا کور ته دا خلق درتلل او دعوت در کول دا اتمام حجت کیږي لګیا دا کار مونږ مليان خدای چې په کوم مولا فضل او مهرباني کړی وي نو دا توفیق غلم ورکی چې په دې کوسو کې وي پیران صاحبان دی هغه په خلوت کې ناس دي خو چې شکرانه وروړي نو لاس بوچت کی او دعا بدرتو کی زمونږ د عمل اوسم مغه ثقه مکل اوس زمانه خپل کې دردونه دي سپینګيري مشران بوډاګان ما ته وای چې خنش پلانی زیارت تلار شکن هلته چې لار شو مونږ ټیک شو خزه مخپو کې بعد خو چې بو متل ټیک شو مال خزه مخپو کې بعد نو د باګړو دلا نور څه به د خزه رشه او بوتلې دیوا په خپل ټیک شو دا زمون خلق اوسم د دې د دماغ اپریشن نه دی شوی او نه د دماغ اصلاح شوی کله چا دا کیدای چې دا زیارت به دا مرض مان لري کی دا خو شرک دی مرض یو بزرگ مړو مرګ نه پس په قبر کې خدای راولیو ټول عمر د توحید په خدمت کې تیر کړو ټول عمر چراوی نیو یا الله ما سکړی دی ولتا یو شپه پایس کلیو پای او د شپې د خېټه کې درد شو نو سحر دی مریدانو ته وی چې بیګامي پایس کلیو هغه پایو می خېټه کې درد کو نو خېټه کې د درد کړه ما او تا نسبت پایو تو کو نو تا شرک کړه دې په خپل ذات قسم کړي پرې نو معاشر حقیقی په دې ټول کائنات کې صرف د خدای ذات شفا چول او نه چول دا داغه کار جوړول او نه جوړول دا داغه کار عزیزانو ایوب علیہ السلام اتلس کال په کټ کې پروت اتلس کال خو یو دعا خدای ته کړې و چې خدای نور خود د کټ نه چان کړم خو چې زړه او جبل می مرض را نږدې نه کې چې پړکم تا یادوم او په جبم تا یاد نو زما عرض داو عزیزانو چې زمونږ د دماغو اس اصلاح نه کیږي اس خدا اتمام حجت کیږي دی وخت کې لګیا دی چې ستاسو کورونو دروازو ته خلق درځي او دین بیان معنا یو پیر صاحب تپوسو کو زما آشنا ده آشنا می صدر خو چې کله وګورم نو څه رومال مومال تیوالم یا چوغه موغه تیوال نور می څه آشنا ده چوغه پیرانو له خډېر راځي او مال مالم دي زم چې پس شي می چپټاو والته وې تختو ما ته چې یاره ما ورېدلې ته د تبلیغ والا ډېر دغه ما هو الله کنه تبلیغ کې می چرې چیلا لګول یو ظالم ویلو چې درې ورځې له بزم بار لاړ شم خو چې سړی را پسې راغی ما روره نه جوړه ما تنګوا مې ما تللی نشم نه پکې ګرځېدلم اجتماعګانو ته تلم چېرته چې لویه اجتماعي اخري دعا ته ځان ور رسومه دا مې کړي خو دومره وایم چې زه چې څومره پوه شوی یم زه تاسو هغې کې فرق دا دی چې هغې دین قرآن او حدیث خپل روټۍ خپل بستره خپل چای پزمک املاستا درته خی او تعالی چې خلوت تراشی نو ته ورته په پیسو دعا کې او دین خود خو سوال نه پیدا کیږي ځکه چې ا دعا ورته په پیسو هغه مفت کې ما تل دا ډرامې مونږ بل ما ډرامو خبره نه مونږ ټول په دې قهر اخته مونږ هم چې په مړی کې سقاط غټ نه خدای پراسته کې وبخو چې پړ کې وایو چې خدای دې مړیم کور روان کی تش لاړو راغ الکه تاسو په ایمان وای
چې مړ وش ماشومان بچی پاتې خزه کندش بچی پزمکه چکونه لګي دا هغه مړی روټه او دا هغه مړی پیسو ته چې څوک لاس ونیسي نو سوې منو یا خو به زمونږ داسې وي هغه ځای کې په ایمان ووایي چې اوبه څکل به مزه درکړي اوبه څکل پرون زمونږ مالت کې د یو تبلیغي هلک پلار چا وجلی و هغه یې کلي ته وړو 10 ورځې پسې قبر نه راوویستو بیا یې وړو ما پرون ټوله ورځ نهره تېره کړې ټوله ورځ نه چای نه اوبه چا مړی مې ولیدو دغه هلک جړه مې ولیده او بیا هلک ته ګوره پلار په لاوارثو کې مړ پروت دی مړ او پرون سهار هغه هلک پسې ما سړی ولېږلو چې څه شو ویل مولانا صاحب جومات کې ناست دی وایي چې دا د چاشت مونځ وکړم نو درېږم پرون کلي ته مونږ مړی یوړو کلابټ ته زه اجره کې کېناستم ملا هم ما سره د مونځ غم نه و 1:30 بجه وه او دا هلک چې پلار ورسولو نو دی لاړو په جومات کې اودس وکړو په نفلو ودرېدو دا ګران کار دی خوند به څنګه درکړي چې د بل غم خپل غم ونه ګڼې او د بل درد خپل درد ونه ګڼې په خدای قسم چې جنت خو پرېږده چې د جنت باد هم در باندې رانشي باد جنت خو ډېره لرې خبره ده چې باد هم در باندې رانشي نن سبا خلقو ته وګوره تا سره به د سړي کور رواني بچی به مړی مړی به ورکره شي دا زمونږ ملاقه کې مونږ ټي وي قضا کړې ده خپل ګپ شپ هم چېرته قضا کړی ده دومره مو ویلي دي چې یاره نن ماړه ته لږ درد رسېدلی ځکه چې د پلاني په کور کې غم دی او ماتم دی او ویر دومره م ویلي نو هسې هم خفه کېږئ ما دا ګیرې میرې پرېښول او تسپې مسپې او منځونه او د جمعې ورځ او عطر په ځان مګل که نه دا خبرو مبرو کیسې نه دي وروره خبره ده او نشا پلا کے گرانا تو سب کو آتا ہے مزہ تو تب ہے کہ گرتوں کو تامل ایسا نشا پلا کے گرانا تو سب کو آتا ہے مزہ تو تب ہے کہ گرتوں کو تامل ایسا سڑے پوگا کی اور اوچتی پرند کنٹومنٹ پادیرہ کی چمڑے رئیستو دا کنٹومنٹ سڑی ولاړو نږدې نه راتله قبر ته ځکه چې ویل پیسې اول راکړئ پیسې راکړئ زمونږ د دې کلي هلکانې بوتلي دا ورکوشو داسې ورکوشو لکه د سړي خپل پلار مړي او دلته یو د خدای خوار دی د خدای خوار اوږې او نهر نوی څادر یې د مړي لاندې کو چې پرې اوچتولو یې دا د وینو ډک مالا لکه دا صادره مرغ دغه کوي د تابوت کې په د پاسه واچي د خدای خوار او د خدای وګه او کنټومنټ هغه څوکیداران نو ضرورتم ورته مې داسې وران روانو کته او سخت غوسه راله چې یو څو پټاخې لګاو کوم چې خدای په ځای پیژندلی یې چې پادیرو کې د سپو غوندې عمر درته نصیب کړی دغه وخت کې خو درد پکار نو عزیزانو سو پورے غوی ایک علوم
ओंग से दिल में उठती है और एक दर्द जिगर में होता है। मैं छुप के रोता हूं जब सारा आलम सोता है। एक ओंग से दिल में उठती है और एक दर्द जिगर में होता है। मैं छुप के रोता हूं जब सारा आलम सोता है। टोल आलम उदप्रूती और तरा पासे वर्ता उजाड़े अगस्तरगा द जहन्नम और हरामी चे कम अस्तरगा पशपके खुदा तयवू खतवी यवू अकीदा दा पैदा कई हो बुजुर्गो नन सबा दा दबले गगीगी छे दा मुलियान पीरान न मनियो औलिया न मनियो बुजुर्गान न मनियो बुजुर्गान ला कमजेरी बुजुर्गान तारीख बहु गो रही पे 31 तारीख बुजुर्गान न मन बुजुर्ग देते हुई द जिमिश पदा वास्कट शड़ाई कमीस दयूविस्तो और द जुमात पर सहन के कहना से मुरीदान राल साहब जमे दे पोमादा हलाक बश वे ना यो ख्याल रागे दिमाग की स ख्याल दरा वह ख्याल दार आ गए पर सजदा के चिदा गर्म कोटा के सजदा लगोल ख्वासान कार दे ता ख्वारसू कोली ख्याल दार आ गए च प्रदेश पक बदा से कसानी च बड़स्तन बे नहीं वास्कट बे नहीं गर्म शड़ाई बे नहीं नुयाल्ला जुदा यो बिस्तरा और यो वास्कट और शड़ाई खुद टोली दुनिया पर गरीबान नशम तकसीम होले न खुदा दा खो कोले शम कना च प्रदेश पकी च पागुई संग यखनी तीरीगी च दा से जम पजान तेरा कर दा खो कोले शम अजीजानो दा ग्रान का इंसानी दर्द शब कदर कला के जय काल कह दो कईम खान पर हुकूमत की मुस्लिम लीग ना उस चीज मुस्लिम लीग को डोल की गगीगी पर उन पदगा दामड़े चोड़ो न यो कतार रवान दे न रगा दे चश्ना झंडा लगोले दा परचमे वतन नेशने झंडे लांदे तासु साल जोड़ करे न रागा दे ची मोटर के सोर दे उष्णा झंडा लगोले दा पके दा सरबनास्ती का खुदा पाक दुईला द चरगो मरज रावली दस द सड़ी जामन दी द इंसानान दी अकल लड़ी बिल्कुल जमाजी जानो दा झंडे मंडे जखपला मुफ्ती महमूद मरगर है ईमानी करते हैं दा जलसा मल सचीदा तालिबानों के झंडे मंडे अदा करी माल अखवन न रख जम जब तस्वुर दिल में हो तस्वीर की हाजत नहीं जुल्फ के पाबंद को जंजीर की हाजत नहीं दिल के आईने में है तस्वीर यार जब जरा गर्दन झुकाई देख खबर धड़क हुआ नुमाइश अवधि किसो न सन जुड़ी बार तकदीर अर्ज में दाओ अजीजानो च दर्द हां शब कदर पर कला के जय अवकाल कह दो इंदवान द शब कदर पर कला की इंदवान और सिकान बॉर्डर वालाओं पे उब बंद करे हुए छे पर बिहार की मुसलमानान वजह बरांडा के प्रोतोमा मादादा रहमान बाबा किताब का तो यो दो इंदवे राले मातवेल च मौली साहब यवा बजावा असाड़ी तखैर है साढ़े होते पानी बंद की तो है साढ़े बच्चे प्यासे मर दे
زرا پاسې دم داغا په فټر د بالغ لاندې نه مې دواړي ډیبرې راواغستې او دغه ته مې وویل چې سارے برتن کڑے تے بالٹیاں لے آؤ تے پر لو پانی دواړي ډیګای مې ورته را کولاو کړی او دوی دا وب یوړې بارډر والا خبر شو نور شاګل نامه او صوبیدار میجر او د بارډر شیاو خبر شو هغه کمان افسر تا رپورټ کو چې اندوانو لوب مولانا صاحب کو لو کړی زیونی وما کمان افسر ته بنگلې ته بوتلم ورته پیش کمان افسر اپری دیو ما ته وی چې خدای دې خونه ورانه کا په دغه ملاتو په بهار کې ټول مسلمان بل کړی دی او تعدل توبه تر پرېخ ما ورته وی چې کمان افسر صاحب دا چل دی چې کار می کړی دی سم په اسلام کې د جهاد په ټیم کې معصوم بوډا او خزه وجل جایز دی ما په خبره پوهیږئ تاسو خو چې په 40 برسي مړه کوي یا کنه تاسو په دې ډب نه په محاذ جنگ کې خزه وجل معصوم وجل او سپینګیره وجل په محاذ جنگ کې جایز نه دي نو کار می ټیک کړی دی چې په بهار کې داسې کړی دي او زه تاسو را ګورم ما وی په یو جیل کې خوېما کدبل سوړه چرته ته مې هغه کې ورننه باس والله کې پریدم بیا به ورته کولاو او زمونږ عزیز دریواله پرید خیال هم راغی ګناه چا کړی دا په بهار کې او دلته سزا ماشومانو تور کوي او بنور کې انسانی مال د پیغمبر عقیده پیدا کړي دا تمتین وسای راوسته شو په یو جنگ کې په بندیانو کې نو جامې شلیدلې وي نو رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل صادر ورکو دا تمتین په وسای واچو مولانا روی ما یزا خاتون توئے عریا ترین پیش اقوام جہاں بے چادر نو عزیزانو لوی شی چې د هغه د دین درد دی چې پړه کې پیدا شي او د مطلق انسان درد دا کافر دی کافر دوی متعلق بدیم پړه کې دا درد وی چې خدای دا د آدم علی السلام اولاد دی دوزخ ته دی ولی لار شي سو کم چې د دوزخ نه بچ ما په خبره پوهیږئ دا یو درد دی الله دې زمونږ رکیم پیدا کړي واخر دعوانا